خرائے او سرا ماما گرفتار دی دوی چر سوڑی خودو نوڑی چسے بدون اسوک اوڑ ہم نگر زی تو میتلا پا دے گاڑی پا نمبر باندے وا نو آئی کی خوفیہ خانہ جوڑا مخی بمپر کی آئی کی ساٹا رکی جی چرس برامت چھو تا با یوی پیرے سونے پیسے اگستی 25000 روپے پلار میں ویچ زوی با میں افسر شی زوی سمگلر شو داگر بس دیکھی ہم ساری بس آغان از دیر انٹرچینج پلار بس ور روانی و مخ کیو چی کم دیکھ گاڑی دیو رو شاید ہم چی کم دیکھ گاڑی دیو روڈ رو خطور یو آغادا زین پیرازی پلار جی بس زمون پشانتی پا یو ادارہ کی دا وردے خاون دی ماما بڑی اسی روایا سنشتا سر دا چر دا سی تقسیمه لکه تاوی چی دی لالی باب چاله ور بلکل لکه چی تاسو ڈیلیوری بوائی چی کم نا سامان چی لکه پکورونو ایزا چی ور بلکل دا سی دا قدر منو نن اکسائز تانا مردان کی زوال آنے ما یو خرائے او سرا ماما گرفتار دی دوی چر سوڑی خودو نوڑی چسے بدو نسو که اوڑا ہم نگر زی قدر منو دائیو تالی مفتہ سڑے دے دو چی موبائل اگر ازلان سے با خاغلی والار دی پتاستو پا دی مانے پورا رانا چی خواست سوچ کو ما چی تالی مفتہ بچے چی پا یونسٹے کے سبق ہوئی نو دا قصوروار پروفیسر شو استاد شو والدین شو او کدا چاپر چل خلق ماحول دونا خراب شو چی حیرانیم قدر منو دا تالی مفتہ خلق چیم پا دیکار کے ککڑ شو نو زبی آدیر جات خفشم زما امید دا دین دے زما امید او حوصلہ دل تک ما تشی دا دلاستا اتکڑے پرتی دی دار دلاستا نا دا زمان خکل مستقبل تا پرتی دی سہار چراتلم بلا مزدوران دا خار پچوک کی ناس تو ٹولو تا میں قتل ما یقینن چی دوی سکول تا ندی تلی زکا دا سی ناس دی او خودے راستی چی کل دا تو گورم او دا پلاس کدے اتکڑو تو گورم نو پچوک کی ناس مزدور راتا پلکو فیصد خخ کاری میزستا پلاس کے بلچہ دا خو پزلت کے خونے تب یہ تعلیم ہے خو زلیل خونشوے او دا چی دیر کتابونی دی وسر سیبا یونو سیت زی سیبا خو اتکڑو لراغے نو فیصلہ پتاسو چی دا خار مزدور گٹی اکتلی ماتا بچے یو جہان مننا نوی جمال سے قدر منو سرکل افسر دے دا وقت مصر والار دے ستاسو شکریہ ہم ادا کم تا ستاسو چا اکثر گورا منو ستاسو پرسنلیٹی ستاسو کڑوڑو دیر زیاد خکولی دی ستاسو سر دا خکولا بس مودوی بیا بختم شی خو ستاسو دا جن یو خکولا کل ہم نختمی گی او غن اندادا نوید سے چی تاسو جنگ کوئے دا غصری خلاف چی اغاز امون مستقبل تبا کئی اغاز امون ناروان نسل تبا کئی نزو ستاسو دا آخ خکولا از قدر کم او دا اولس هم گوری چی ستاسو گند کی خاغلی نن میدان کی دی او زمان یقین دی چی دا سمگلران میں انشاءاللہ سر خوری نوی جمال سے ما خبر اکڑا دا خار دا مزدور او بیا دیو تالی مفتح لک سب اویل غواری جی سادو ڈیٹر نے مننا مہربانی یوسف جان سے چی تاسو بیا او زن را لی او ساسو ہون سر عمر با پدی زکی کی زم دا عمر دی کار دی زم ڈیوٹی دا زم فرائز دی خوکل نکل دا سا کیسو نا دی کراشی چی اغا دی عوام دا مخکول دی ضروری دا شکم د دې پشان ته ماشومان زم بچي کوم یو څو کاجونو کې جاغي ته عبرت والی چې دغه پیسو د کم چې لشل روپې دی غټي دغه نشاته یو غټه تبیم ده دې زده د پیسو چې لګا د غریدل نو د خو چې زم بو 25000 روپې پر بو جته مو جیب کې بچو مو دغه لاور دی راځم با خو د خپل کور ير کو د خپل خاندان والدین نرس پشاګول لال شي واغس الک ته کوم ردی دا بیسیک دی دا دیکھ جائے کم عمر الگ تھی دا اسٹوڈنٹ تھے سوشل ویلفیئر فسٹ سیمسٹر
او دی یو مرګر د سره بل افریدی د کلاس کې کلاس ویلو دی هغه سره ټچ شو هغه چې فریاد کړی چې ما سره خرچې مرجی سب دغه دی سکار روزګار لګورم نو د افریدانو سنشم ویل خو کار ولدا وکړو چې دا وړه اوس ګاډي برته والے کیږي بیا دی ډیلینګ شوی دی اوس ګاډي ډک کوو برته موږ ګاډیم زمګا سامانم زمګا دا تر سوو تعلیم کری درکو دغه درکو نو د 25000 روپے د د کریو او دین مخه د دوه درې ټپ کړی دی د دریم ټریپ چې دی ګیر شو او افسوس خدای چې د والي صاحب لګم چې کوم دا وردی شو بیلټ دغه شانتي بیلټ سرکاري افسر دی او زم د نوکر خدای کای چې سارو غرمه ما خام پته نه لګي او بچی چې کله بده حل شي نو افسوس اوس هغه پړه بس تیریږي هغه په دې ګرانه کې په دغه کې په خپل تنخواه کې بده باندې تعلیم به کړی دی یونیورسيټي ته لګي د سیمستر فیس په جمع کوي خو هغه ته دا پته نه و او زما زوی نه افسر وزي هغه دا پته نه و چې هغه مات کړي هغه ټول عمر خلکو ته چې موږ اچو چې دغه زنګ بچی مراد لشي دا زموږ د معاشري یو تل حقیقت ته کنه او موږ ټول د دې برته غسل وکړ دي الله دې په هل امر مو کی الله زم په وطن په خور رحم کی چې کم از کم د دې شوز نه خلاص شو دا خوفي زره نه زموږ اکسایز انټیلیجنس ته اطلاع و چې یو غاړه دی او یو کې پنجاب ته مریشات سمګل کیږي او دا به زی ترو 400 مردان سړی روډ چې کوم دی په دې روډ باندې دا به موومېنټ کوي دا به زی دغه پنجاب ته وزي په دا اطلاع باندې اکسایز انټیلیجنس او زموږ اکسایز پولیس اسٹیشن مردان ریجن هغه ریاض خان سچو صاحب خپل دی شو دی ټیم شو کسان هغه دی مشارکنه کې بندي کړل چې غاړه راغی چک شو دی چې کله غاړي سر شو کو کوم اطلاع په دی غاړي په نمبر باندې و نو هغه کې خوفي خانه جوړ مخه بمپر کې هغه کې ساټا رکھے جی چرس برامت شو نو دا بیا موږ دی راوسل تانه ته دی انویسټیګیشن موږ دا کو او دا ټول ډیټیل د مخامخ سمو اداره ل او بس ډیر غلط کار دی شوی دی او سزا مشته نو سزا جزا بس په دنیا کې مشته او آخرت کې مشته چې خه کری خه به دا کیږي او چې بد کې نو بس بد انجام به یو جهان ما نوی جمال صاحب پلار مې وی چې زوی به مې افسر شي زوی سمګلر شو ا یوسف جان صاحب ډیره مهرباني چې تاسو بیا دې تانی تراولې ز دغه شپه من انټیلیجنس اطلاع وکړه او هغه مونږ چې کاروایی شو لنغه کې بمپر نه څنګه چې بچا سه بنا وکړه 18 کیلوګرام چرس برآمد شول ما د پر ډیر د افسوس او دغه یو مقام داو چې کله ما معلومات دې نه غستل نو دې ماته دې یو قسمته وی جزې ما مایما او د زما خورې دې نو یو حکم عمر او دوی خبره دار چې کله هغه ماته پوښتنه کوي سټوډنټ دی نو صحیح نو ډیر زیات په دې خپه شوم بیا ځکه کله کله د ملزمانو سره کینم د دې د لړه لپاره د خپه دې غي نظام دا کوشش چې چره دی خېلارې دراشینو بیګا د درې سلور کسان مونږ سره په حوالات کیو نو زه دې سره نه حوالات مخې ته مې کرسي چولې و دینه مې ته پوښتنه کول نو په خپل لیکار دې خستو مان دي او ته بتای کوم دي نو الله دې وکړي چې دې په خلار راوړي ډیر ډیر مهرباني سینیئر انسپکټر ریاست حضرت صاحب تاسو خواله در زمږي زمنګ دا کتون کې دا فوټیج ګوري کړه دا دومره دومره چرس دا دویل دا دومره ډاټ چا ور کړی دی بسم الله الرحمن الرحیم جی دا کیس په یو خلا ډیر ضروری دی تاسو به سمو دینه ګوري په دې میډیا باندې او خاص کر په اخبارونو کې یو خبر راځي چې تعلیمی ادارو ته د منشیات او رسیدو ادارې په دې کار نه کوي او زه همیش چې کوم دینو د پرسپشن چې کوم دینو د ډېر سخت مخالفت کوم چې یو ماشوم کم یونیورسيټي ته رسیدلی نو هغه دون ماشوم نه چې هغه له د بهر نه منشیات راځي او خاص کر زمونږ په پیښور کې قبایلی ضلع ډېره نږدې ده هغه په 100 کیلومتر کې دا چې د یونیورسيټي نه راو زما خیال لچ په 15 منټه کې به تاسو قبایلی ضلع ته اوریدلی او بیا د هغه ځنه خپه خزانه چې کوم دینو د منشیاتو خرید و فروخت دلته کیږي دا یو تل حقیقت ته او دا به مونږ اډمټ کو دا پرسپشن ما سٹارټ نه د دې مخالفت کو چې زمونږ منشیات فروشان چې کم دي د یونیورسيټي ته دون نه راځي سونه زمونږ سټوډنټان په پیښور کې د کارخانو اکراس چې کم دي پټک اغه غاړه چې کم دي نو زی او منشیات اخلي دا ماشوم د دې خبرې یو مثال لې دله د منشیات چا یونیورسيټي ته نه دی راوړي چیرې دا ته واخله
او داته ورسو پنجاب ته دی پخپل تل دی پخپل مرزه تل دی د خپل ماما سره په کنسلټیشن باندې تل دی او دی باړی ته وړیدل دی د اغه ځین دا ډګ گاډي وصول کړي دی او بیا چې کم دی نو پنجاب ته تل دی او د مخ کې هم تل دی دا صد دا ول زل نه دی د تقریبا درم زل دی او مخ کې هم دی تل دی او دا سي کار کوي چې کوانټيټي یوزه واخلي نو س د 400 پیکټ بیا په فیصل آباد کې ډراپ کړي س په سایوال کې ډراپ کړي س چې کم دی نو په لاهور کې ډراپ کړي نو په سټاپونو باندې دی رواني الته خو پویم نه دی یرم بکی نشتا دی ایج دا ایج داسې دی چې زړور دی بالکل نه یریږي چې یاره غنی داسې رسک څوک هم نشي غسته چې څونه مونږ دا ټرافیکینګ کیسز نیولی نو ډیلیوري آن دا سپاٹ هم یو زیاته کوي خلک دا چر داسې تقسیمې لکه ته چې دی لالی باب شاله ور بالکل لکه چې تاسو ډیلیوري بوای چې کوم نه سامان چې لکه په کورونو پیزا چې ور بالکل لاسې دا نو دی په داسې په خارونو لکه فیصل آباد شو بیا داسې سایوال ته سایوال نه بیا دی لاور ته لړشي داسې د پنجاب نورو ډېر ډیسټریکټ ته نو دی داسې دا ډیلیوري داسې په دغه باندې کوي سټوډنټ دی هلته تعلیم یافته هم دی خبر چلواله مرزي چکم دینو ناکه بندي ټاکل کولی شي کپر روډ باندې چته بل اداره ولاړی خصوال جواب وسره کولی شي دام یو کانفیډنسي کنه تعلیم یو کانفیډنسي نو هغه کانفیډنس چکم دینو هغه د کیش کړي دي لاري سکي لاري جی بس زمونږ په شانتي په یو اداره کې د ورده خاوند دی به عزت سړې دی او ډیر افسوس هم مونږ ته په ډبل افسوس پدې کې دی چې پکار دا چې د یو داسې افسر زوی پکار دا چې هغه د خلکو د لپاره اگزامپل وي چې د خو د پلار د عزت هم خیال ساتلې چې یاره زما د والد صاحب سبا په اداره کې نوکری څنګه کوي دا خبرې خو پټې نه پاتې کېږي زموږ خو داسې معاشره ده چې اوس هم د دې ټوله فیملی خبر ده ټول هغه ډپارټمنټ چې کوم دی چې کوم پلار یې کوم ځای نوکری کوي هغه ځای خلک ټول خبر دي یو خري تپوس کوم د هبیوچول دی زیرازی دا جی درم زل دی دا دا درم زل دی یو جهرمن ازلان سے وڑا گوند کے دما بیا ماما او خرائی سرکم خبری A Saudia double action chemical brand Power Magic washing powder. Washing powder se ho ab kapde zyada mulayam, rang khile khile aur behtareen safedi. A Saudia double action washing powder chemical brand. Managing director Manzoor Hussain, Al Hussain Soap and Chemical Industry. Zama dalas kitab usam zama viyar the. زړه کتابونو کاپی چې کله پلاس راشي نو په ګنټو ګنټو مې خپل مخ ته نیولی بلا صفه پکې ګورم خپل زړه لیک پکې چې کله را برسیر شي نو ډېر خراب باندې لګي دا دغه ما ته ګډو کتابونو نه موږ یو داسې منزل ته راغلو چې اوس هغه زړه کتابونه هم په موږ خواږه لګي اوس چې دغه کتاب او دغه کاپی کولاو خدای راستي ډېر خراب باندې لګي لکه سړی وای چې واپس هغه دنیا ته لاړم دا دومره بدنصیبه دی چې د لاس کاپی لاوسم د پلاس کې ده خدای په داسې ګرداب کې ورننوته چې چرته هم دیزی نو بلا تورونه به د پورې ختی وي موږ د لاس هغه زړې کاپی لا تر اوسه غورځولې نه دي ځکه چې پای کې څه داسې سیزونه دي چې هغه موږ لاوسم حوصله راکوي څنګه ګلاب خیر دا یې شمه پیرا دریمه سونه سونه وړل کې نوم دقه مرور 30 وای بچي مدا 15 کې 15 دنه مخ کې دم 15 وړل هغه را ته پته نه ها ابا سونو هغه به هغه خوس هغه به کې خوستل ها تا به وی پیرې سونه پیسې اغستې 25000 روپے 25000 ته خو په یونیورسيټي کې سبق وای کنه ها نو دیس است څنګه را لیزویا کالج کې را سره مل کرے هغه اوس ها نو ته ورې په دیسیس کې را لې او سړی خپل سبق خو یونیورسيټي پر رسیدلې دی نو هغه خو په کار دی چې هغه چې ډاکټر رې ډختل شي سو انجینر رې ډختل شي دا ته په کومه ډختل اړې بس پوی نشه سم په خپل سکه نشه نه نه ای سم نه کې نه نو دا خرچونه د دخل کو نه چرسي ګوډي جوړې ته چا سره کې نه پاسې ځو مرګر سره هغه ملګری دین دا کار کوي نه نه ته چې چارو وړه ستا مرګر ها هغه ته رسو وي هغه ما ته چې کله د ضرورت بیا ما ته وایي ها سونه پیسې لري پکې وکړي نو 40000 داجی ری سرکار کوي سرکاري نوکر سرکاري نوکر صحیح اته پته لګی رځو پته نشته چا را پسې ټلیفون وکړي ها
چا دا پسو کور نه پسو سیو دتا سیم نه ویل تا وته سیو ژویا سم نه څو خبره ته ویلی ته سم ورته نه دا با کلندر سیټ کې شل دانه پراتی وی ټول باور کې صحیح ده کړه ته چوس ور روانه دا شلو والا ہے دل شل ور کا کلندر سیټ کې پراتی الګه سامان ورته په ولو کنه 20 روپیا را راکه ها صحیح ده صحیح ده یاد دي رات دا کلندر سر باندې کوم دې ټولي دوه ساګه ټولي بولا ورکو هاي سرار دغه کوم دې اس کال کړو ماته چې سامان دلته کې چرته زیو ګور دلته کې با سه ما دلته کې به خلک شک کوي کوسه لګیا ته تور سره رابطو کا ها دغه کوم نه ما دغه کنه وي بس ډېر څنګه راکو چې زبر تلان دی ولان مې زبر جرا ولم کنه او درې پیسو صحیح اپ دایو خور چې کوم دې 20000 روپیا راکړي وي وره مینه روپیا دا سر کې هغه سره کوم دې سره بس حسابي ځخانه چرته شو دي کوم علاقہ لا اور څونه پاتې شو 338 کیلومتر پاتې 338 جازه گاڑی باندې خپل غټینګ کا خاص اړ ډیر زیات تنکړی انتهایی زیات تنکړی صحیح ده کنه ماما سنگ خیر دې بدر امشا یو غانا دا وی ماما دیو ماما دې د زکه ویلو چې دا ماما ګور ډیر خوګی او جی او خوري مو ته ډیر ګران بالکل ستا په شر ماما دې خدای چاله منو ورکی جی هم ستا په شر ماما دې خدای چاله منو ورکی امين کې امين امين اوس ته خبره کړه یعنی خوری د بچی په شانتی کنه بالکل د خور زوی دی بالکل جی نو ته په د چرس خرسه نیک بخت نه جی بس دوکا شو سر جی بس ډیر زیات خورل دی سر جی ستا سوما پیرا د ماما جی زما دوه ما پیرا ته جی ها ها او دا یو پیرا چې کوونه پیسې درکې جی مال بل پیرا و 2000 روپۍ راکړې په پیل ځل ها او به را پس رنګ کو ورا شنو بیا جی ورالم ها او نو بیا را تیر و دا پیرا بدل 15000 روپۍ درکوم او کار روزگار سکے جی ګلکاری میکاول نو غ شیخونو یاره ډیر زیات خو ستا کرانډې ډیر د فخر شو بالکل کنه بالکل سوچ پکې کنه کرانډې را لخوا کنه او جی ډیر سوچ بس نو خو استاد کدا چې کچه پیکا استاد نه بس سي پیکا استاد جی او جی واړو باندې لښت او جی کور کې سو به حال دی وتا نه جی کور کې سوک نه دی خبر جی حوالات کې ناس وي تاسو ته مې کتل ماما خوری یو بل سره څه خبرې کولې جی بس لګه او ته ما بیګا می سې چو سر ته ویل بس ما به زما به نور توبه جی او ام ان شاء الله به ما کبال کار با کوم بل سره کار با کوم بل سره کار با کوم خو په خبر ته با خو ګورم من سر جی او جی خوری ته نصیحت او او جی څه دی وته ته ته می ویل بس خدای پاک د دې ځل اخلاص کړو ما ویل بس کالش ته به یو بس خپل کور ته برازي خپل ټیک رشخه بچاله شابه رشخه باندې چلی ان شاء الله تعالی مفته دي خ کار بوته ما چې پیسې د سره نه رشخه بچاله خو اخوا به ګور نه سر جی ماما دار ته و چې پلار خبر شو او جی اخو هم ډیر خفای کړ جی به خې به خپای چې زکه چې بس دا کار من د څه کړه دي چې بس چې دې کې وست نه شو ول سر جی ماما خوري چې په یو گاډي کې کینی او دا بلا چر ځان سره کینی پن نو سوچ نه کوي سر جی بس خدای راستي چې ډیر سوچ نه میکړی دي چې دلته تل ما دا سړی را تارنګ کو سر جی بس په لار لګیو ماما لري دا بس ترته یو لار را ته بل دا کی صحیح او جی نو توبه دا او جی توبه دا جی ماما جی رښتیا وایي به خې سچ خبره تا کو به خې ما خو یې چې څو سپته ویل ریاض خان ته مې ویل ما ول د خیره سره جلته خو به زوزو چې پاتان لګي چې ارسم نه سزا ده هغه به 13 او 13 نو ما ریاض خان ته ویل ما وی چې بیا دلته به مزه ستاده پر ملاقات لږ تاسو لراتلې شم کنه وی ویل تاسو راتلې شه او دا سر جی هغه سر جی خدای دې سره خو کی زمنګ ډیر عزت کړی دی بیا ضرور راشه خا بی خبر اعظم او توبه دا کنه بچي ها جی ته خپل کتاب سره وفا وکړه جی صحیح ده کنه صحیح ها صحیح ده د خپل کتاب سره وفا وکا چې دا سه وزلې گیل کدا سه نور چا غ مور تم پاتې نشه واغه داجی ته هم پاتې نشه چې اسواس په مړ کی غم به مړ کی کچا وته د وې چې زوی د 2500 کې غیر شو کدا وته پته ولګه چې زوی 2500 کې غیر شو مې داسې سر کې راځړې ولی ماما په دې شي دی وایا سمجھ سر سمجھ اځه ما پزړه دادی سر جی چې بس دا خلاص شي سکول د پاره او ماما وای چې د خلاص شي او د واپس یونیورسيټي ته لاړ شي
ډیر مهرباني نوی جمال صاحب ستاسو ازلان صاحب ستاسو ډیر مننه دا وختي موبایل ما اون کو نو د کلاس سی آر چې کوم دی نو د دې اسائنمنت هغه وتره لګی چې ټیچر ته دا اسائنمنت یې تاله ټاسک تر کړی دا پورا کا ا کلاس ولا دې پته نشته چې دې کوم ځای کې دی لکه دا سونه د افسوس خبر ده زمونږ د پاره مونږ هم انسانان یو کنه جی دا احساسات او دا جذبات زمونږ هم شته هغه کار هم په خپل ځای خو مونږ د پاره سونه غټ خفګان نه ده ولی بنی خفګان چې کوم ارمان تاسو پسترګو کې اگر ارمان خو تاسو پوره کو دی ورده رچ کوم راغلی نو تر دې پم یو پلارو چډه ر تړ تکې تیرې کړې چې دغه بچان دلته ودرېدل دوی چې دې ظلمي د اتکړې چول یقینا چې دی بم ډیر زیات خفشي وي زه خپل بچي داسې غواړم چې د پلار ارمان شي ا دې د معاشري تور د ځان سره یو نسی زرما ارمان دې چې زما بچي دې پلاس کې خپل زړه کتابونه ضرور روچت کی چاغي تو ګوري چړې فراخ شي چې زړو کتابونو زتا واست پاتې نه مراغلي دمرګ د سوداګرو خبر هر ورځ راځي دمرګ د سوداګرو خبر هر ورځ راځي بخارت په سوغات کې یو سر هر ورځ راځي بخارت په سوغات کې یو سر هر ورځ راځي